بابا بابا ریمول علا غزبې له چین نه راغې نو هغه په چین کې دلته سکی نو تا به سیمې لوي دوله راغې نو کور ته به دې بولو چې چه مټای چرته دلته دلی په پټو کې سری بابا وای دغه سره ملاوي کوم نو کم دې را روان دې هاي دې راغې راځه کنه لکه په خیر دانی سره خربوتا دغه را کینه پر دې نږدې را نشي دانی سره خربوتا واچ ولې را بوتا ولې که جوړې پیژنم ماکس ته لریکا نه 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 لرکوم نه لرګه خربوتا بیا را غاړي بوتا نه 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 په خیر وکه په خیر ډیر ورته پاترانی اوپاشا بچوړې ته بوتو زما ور راي دا سکه دا سکه را غاړي بوتا ډیر ورته پاترانی پتا باندې چې چلو شو لیونه شیک مزغری خرابتی په خیر وکا مرزا نسته مرزا ما ته نو ته سکه نه سکه ډیر حقو ما مرزا نسته نو دا وستره په خیر نه موته دا دا وستره خیر نه نو چې دا هر سنه وته ورا موږ مرمانه یو ته کوم با ته نسته مرزا نو چې چل مرزا دا خو ګوره زدا پتا کی منګوندی منګون نه دی کنا د ته وای کرونا وایرس دا نی منګون نه وتی نه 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 دا ګوره کور زدا ته وای مچ نسته مرزا بس نه نو سی چل ته په دې پټو کی سکه پټو کی سکه کار کوم کنه نو کار کینو 60 سال خو ما وی وړې بې چرتا قبرستان ته کنا ته لا ژوند دی ولی نو بابا دې څه شک ته او کنه شک می د باندې راغې 60 سال خو د سره د مخ سره وړي نه تا ګوره سړیا لکه ګوره نس دې را نشي ګوره د ته ما ګوره دا سی په خیر کا ها دا څه د کډیګي سره خو هغه کستل نه دا خو د ټول علم نه تل نه مسلمان مسلمان سړي دا کرونا وایره سنه وای اے زمنګ په ګوره دا سلام دوه دا سلام دوه دا سره خروبه یان ته کته لا ګوره دې ګډي کې لکه مال اخر چي لګي وي ما خبر اوره په با ته ساده سړې په دې نه پويږي څنګه نه پويږي چين کې په چين نه تازه تازه راغلې ما اوس په دې ډوره کومره چين والا خو کای پیران دي هغه کو په خیر کې هغه په سر په خیر کې هغه څه په نه کوي اوس تاسو سره په خیر نشم کوله ډېر سور اور سړې زره ته هم په قلا رکینا کرونا وایرس دی وایرس ستا ډېر شوق ته دیر شوختی ده کیکو ملی بلالا بابا داریک می خرط وخی جولی داریک یه لگه مسلمانا دا چین نری کرونا وارس پا هم پا زیادو ما خو نمال هوا قیجی کرونا وارس دی دمزگی نری خرط وخی جولم بابا تا نقل آره ده نقل آره ده ما تا تولو چی کرونا وارس گپ مگنا دی خرط وخی جولی او سا ترغ خرا تا خو یو والے اوس من غره وای تخت دا خو یو کین دا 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 نو خیره بس د کم جګ نه راغه ما یو سپین خط نو ما ته خو یو وارس په تنه و دا خو حقیقت یو وایرستی انی که خو می د لخر ته واخې جو او تاسو خو نه پرې دما تاسو خو نه پرې بابا د لخر ته باندې کو ورجل شه ځانما بابا خود را لخر تو کنه ما چرته ونه تو نه کوي ته ورا ما معاف کړه زه چرته تم په خیر وکړا زه نن ته بابا غم یاد نه ته ته بس د مننت کوم چې راځه په خیر وکا بابا خو مل له تخت کو استالم بر ته به تخت نه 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 تانه منه لبابا خو وس دسی مالا ده خدای زورو